السلام عليكم ورحمة الله دا پا مايكروسوفت اكسل كي ما سرا دي يوي شوقي بيلغا دا پا ديزي كي چه تاسو گوره دا دي شوقي فارمت ترتيب شوه دا نو دا دا هر اداري فرض که دا مكتب خپل شوقي جدا فارمت لري دا پهنتونو دا خصوصي پهنتونو خپل شوقي جدا فارمت لري نو فارمت فرق كي دلتا زمان هدف داده دا غزي كي په اعدادو باندې چې کله زه یو حروف لیکم فرض کړه 50 نو دې خواته په تورو باندې دا حروف خپل لیکل کیږي دی بل کالم کې دلته کا ورته زه شپېته لیکم نو دی بل کالم کې چې کله زه انټر پرس کوم یا دی بل کالم ته ځم نو دا شپېته خپل لیکل کیږي اوتومات شکل سره دا که موږ مینول کوو نو دا موږ نه ډېر زیات وخت نیویش دغه کار څنګه اجرا کوو یا دغه چاره څنګه ترسره شوې ده یا په ساده اصطلاح دې کې د کوم فرمول نه کار اخیستل شوی دی په همدغې باندې کار کوو زه به د ټولو نه وړاندې دغه دې ځکه چې کوم فرمول استعمال شوی دی دا به زه ډیلیټ کړم تر څو تاسو پرې ښه پوه شئ دې ځکه کوم سل کې چې زه غواړم یا په کوم کالم کې چې زه غواړم الته ما سره فرمولا اپلای شو نو الته به زه د کیبورډ نه مساوي علامه پرس کړم دلته یوه فرموله یوز کیږي چې هغه ته لوک اپ وایي نو زه به د کیبورډ نه لوک اپ ولیکم او د لوک اپ څخه وروسته به زه غټ قوس شروع کړم د غټ قوس د شروع څخه وروسته به هغه سل انتخابوي په کوم سل کې چې تاسو غواړئ اعداد او ارقام ولیکئ زه ورته یم چې دا خانه ده ما سره له دغې څخه وروسته به تاسو د کیبورډ نه کاما او د کامې څخه وروسته به تاسو بیا منځنی قوس شروع کړئ چې کله منځنی قوس شروع کړو تاسو به دلته د ارقام یو نه تر سلو پورې لیکئ یو کاما دوه کاما درې کاما نو دغه عادت به تاسو تر سلو پورې لیکئ خو زه یې تر سلو پورې ځکه نه لیکم چې دلته ویډیو ستریږي ویډیو لویږي نو ما د دریو پورې ولیکل چې دا یو امتحاني شکل لري نو تاسو کولی شئ چې بیا تر سلو پورې مو لیکئ او خپل مطلب هغه کار ته په کتو سره چې تاسو دې فرمولې نه څنګه کار اخیستلی شئ او څنګه ته برداشت کولی شئ ښه زه منځنی قوس دلته بیا بندومه له دغې څخه وروسته بیا یو کاما د کامې څخه وروسته بیا منځنی قوس شروع اوس دا کوم یو دوه درې د ارقام چې ما لیکلي دي دا به زه په تورو باندې دلته لیکم خو یاد ساتئ تاسو چې کله ټیکس لیکئ نو ډبل کوټیشن کې به دا ټیکس بندوئ زه شفټ سره دا ول ډبل کوټیشن نو دلته ورته زه ټایپ کوم یو لدغه څخه وروسته بیا زه د کیبورډ نه ژبه بدلومه یو شیبه تاسو یاد ساتئ چې کله تاسو ډبل کوټیشن کاما یا بریکټ مطلب قوس شروع بندا استعمالوئ نو تاسو به د کیبورډ نه ژبه پښتو نه انګلیسي ته اړوئ ښه زه نو بیا ډبل کوټیشن د هغه څخه وروسته کاما بیا ډبل کوټیشن شروع او بیا د کیبورډ نه ژبه بدلومه دلته ورته لیکم چې دوه د دغه څخه وروسته بیا زه د کیبورډ نه ژبه بدلوم پښتو نه انګلیسي ته ډبل کوټیشن کاما بیا ډبل کوټیشن بیا د کیبورډ نه ژبه زه بدلوم او دلته ورته لیکم چې درې د دغه څخه وروسته بیا ډبل کوټیشن وبخښه ژبه مې ګوره نه بدله کړې زه کیبورډ نه ژبه بدلوم ډبل کوټیشن نو اول به زه وړوکي منځنی قوس دا بندوم او بیا به لوی یا ستر قوس چې کوم ما شروع کړي وو هغه زه بندوم او د کیبورډ نه به انټر پرس کوم ما سره فرمولا اپلای شو ګورئ دې ځای کې که زه اوس دوه ولیکم نو اوتومات شکل سره به ما ته دلته دوه ولیکي یاد ساتئ لکه کله موږ چې یو لیکو یو پوره دوه پوره هغه به بیا تاسو نظر کې نیسئ خو ما د دې لپاره چې دلته ویډیو ډېره ستره نه شي تر دریو پورې دغه دا عدد او ارقام ټایپ کړه بیا یادونه کوم چې تاسو به سلو پورې ټایپ کوئ دلته چې کله زه درې ولیکم نو دلته به په تورو باندې ما ته درې ولیکي نو خدای پاچا دې وکړي چې تاسو پرې پوه شئ اوسېږئ.